دا شیر کاری سے تاسو تڑالے یو وختو چې سجدو تبا سرونه منتظرو یو وخت دی چې سرونه د سجدې په انتظار دي. شاعر د معاشري سترګې یعنی شاعر به د معاشري عکاسي کوي. نن چې کومه شاعري زه تاسو سره شیر کوم دا د مجیب زلمی شاعري ده. یقینا چې په دې کې به تاسو ته د معاشري عکاسي ښکاري او په دې کې به تاسو ته د معاشري حالات ښکاري. نو دغه ویډیو سره وګورئ او تاسو ته ما ویلو چې د مجیب زلمی یو ویډیو تاسو ما مخکې شیر کړو او په هغه کې تاسو ما ویلو چې د دې به زه بل ویډیو هم شیر کوم. دغه شاعري تاسو واورئ او که خوښم شوه نو مخکې ضرور شیر کړئ دغه شاعري واورئ. چنور د بل لړخ راشي د دې په انتظار دي غزل تا دړاله. چنور د بل لړخ راشي د دې په انتظار دي دا خلک د یو داسې حادثې په انتظار دي. او که تاسو ته لغړې تماشې په انتظار دي نو موږ ته په زرګونو جنازې په انتظار دي. که تاسو ته لغړې تماشې په انتظار دي نو موږ ته په زرګونو جنازې په انتظار دي. او د وخت مجاهدینو هله شا به ما شهید کړی زما د قبر سلی د ډیوې په انتظار دي. او چا خپې له هندوستانه پاکستانه راتاو کړي او چا ته لازله زولنې په انتظار دي. دا شعر کاری صاحب تاسو تړالی یو وختو چې سجدو تبا سرونه منتظرو یو وخت دی چې سرونه د سجدې په انتظار دي. یو وختو چې سجدو ته به سرونه منتظرو یو وخت دی چې سرونه د سجدې په انتظار دي. او دا خلک سرکشی تر دې پړاو راوستلي دا خلک د مهدی د قافلې په انتظار دي. دا خلک سرکشی تر دې پړاو راوستلي دا خلک د مهدی د قافلې په انتظار دي. د خدای لا جایبو نا امید خلق واوره زمونږ ارادو ته حوصله په انتظار دي. د خدای لا جایبو نا امید خلق واوره زمونږ ارادو ته حوصله په انتظار دي. او زلمیا ته داسې جپاګرو لارې ساری چې چا ته ستا نه مخکې نور دوه درې په انتظار دي. زلمیا ته داسې جپاګرو لارې ساری چې چا ته ستا نه مخکې نور دوه درې په انتظار دي. د بل غزل سشیرونه وایم چې تر سوچ ترجمان نوی قرآن د کتابونو ابس د کراڑک شکل جهان د کتابونو. تر سوچ ترجمان نوی قرآن د کتابونو ابس د کراڑک شټول جهان د کتابونو. چې مونږه ټپوسان کل مشران د کتابونو په مونږ باندې راپوره شو تاوان د کتابونو. چې مونږه ټپوسان کل مشران د کتابونو په مونږ باندې راپور شو تاوان د کتابونو. چاخ پو د لاندې کړي دي په ځمکو یې راکاږي او چا په سر اغستې دی اسمان د کتابونو. چاخ پو د لاندې کړي دي په ځمکو یې راکاږي. په مخ باندې مې ښکل کړو په سینې پورې مې جوخ کړو کتاب زما جانان شو زه جانان د کتابونو. په مخ پورې مې ونیسو سینې پورې مې جوخ کړو کتاب زما جانان شو زه جانان د کتابونو. زر کاله د کامونو نه په مخکې درومي کم قام کې چې پیدا شي نشیان د کتابونو. زر کاله د قامونو نه په مخکې درومي کم قام کې چې پیدا شي نشیان د کتابونو. دا خاوره دومره تګې ده دا خاوره درنه غواړي خدای په شیبو شیبو باران د کتابونو. دا خاوره دومره تګې ده دا خاوره درنه غواړي خدای په شیبو شیبو باران د کتابونو. هغه سرونه مات کړی په ډیران کې غزار کړی په مونږ کې چې کوم نه دي لیونیان د کتابونو. هغه سرونه مات کړی په ډیران کې غزار کړی په مونږ کې چې کوم نه دي لیونیان د کتابونو. عمل ته چې دی وګورم او علم ته دی پام کړم امبار په سر تړلی دی شیطان د کتابونو. امبار په سر تړلی دی شیطان د کتابونو. ته ګوره هر پاڼه به آواز کوي زلمیا چې مونږ روباسو شهیدان د کتابونو. ته ګوره هر پاڼه به آواز کوي زلمیا چې مونږ روباسو شهیدان د کتابونو. شاعری مو اوریده په معاشره کې داسې شاعران پروموټ کول پکار دي داسې شاعران مخې ته راوستل پکار دي داسې شاعری کول پکار دي چې په هغې کې د
معاشری عکاسی وی چې پای کې د اسلام رنگ وی چې پای کې د پختون د پختونولی پکې ظاهریږي داسې نه چې بهر شعر کې شراب او خمار وی بهر شعر کې زلف او رخسار وی داسې نه چې پای کې د بنگرو ذکر وی پای کې د رنجو ذکر وی داسې شاعری چې پای کې اسلامی خبرې پای کې شوی وی پای کې د اسلام سربلندی پای کې بیان شوی چې پای کې د معاشری ذکر شوی چې په معاشره کې سروان وی د دغه معاشری ترجمانی پکې شوی داسې شاعر پکار دی داسې شاعری مخ کې شعر کول پکار دی مخ کې راوستل پکار دی یقینا چې تاسو ولر شاعری خو خوشوي مخ کې سره ضرور شیر کړئ او دغه پیج د سره ضرور لایک کړئ ان شاء الله چې په بل ویډیو کې بس تاسو ملاقات کیږي تر هغه پورې مالره کې اجازه د الله پامان.